داستان جو نواب استاد دا کسر پتا است په پښور موزیک سنټر کې ملاويږي فرمایش دا او ناګان را زیا باد نکړه رحمت الله جان او ناصر خان او زما ورور دا د موري و خپلوان بغال ما غمرات
ټپي ته شو په سړی ګرځو ما ظلم سرکال فاغ وقت کی پاچا حضرت عمر جداد نم خور ف باہر برو افغانی په واسه خوشالي ورکي دې پلان را ځګنه استاد I'm gonna make you mine.